اجابوري سے ولمبي ساسو په زوړ جون باندې خبره کو دره تو چې فلم ته چیرته تک تاسو کېده نو کم ډایریکټر تاسو متعرب کړی وي مال محمد حسینا د قران او حدیث خبره در تکوما سو کې نو زم کرایا غواړم کرایا سلور مېشت او شنور نشم کاته نو یاسین خان راته و چې شنو کاکا لگ راته وګورا نو زه ورته هم چې لگ نه ډېر ډېر به درته وګورم خو ته هم لگ راته په خو سترګو ګورا نو بس دا الله تعالی په فضل و کرم باندې د مور په دعاګانو باندې او مولانا طارق جمیل صاحب په بیانونو باندې ما باندې اثر وشو او 24-25 کال کیږي چې زه تبلیغ کوم ته ورته وګوره په خپله به دې راشي یقین ما درته نه ویل چې ګرانه پښتانه ښکلي دي سلامونه ملګرو څرنګه امید ساتم چې ښه به یې قدرمنو راغلی یم لاور ته زما سره په څنګ کې ناست یو داسې شخصیت یو داسې عظیم اداکار یو داسې عظیم هنرمند چې ډېر عمر یې د خلکو په مخونو باندې خندا خوره کړې ده د خلکو مخونو خندا خوره کړې مسکای خوره کړې ده او بیا په جون کې یو داسې موړ راځي یو داسې وخت راځي چې دغه فلمی دنیا فریدي او د الله الله ری طرف ته راځي تبلیغ طرف ته راځي بشیر جعفری صاحب دی سره به خبرې ترې کوو سره به ګپ شپ لګو دی په جون باندې په تیر شوي جون باندې په دې جون باندې خبرې ترې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ډیره ډیره مننه چې تاسو تشریف راوړلو شکریہ جعفری صاحب جون مو څنګه تیریږي جون د الله تعالی فضل دے هر یو سړی کزے ما کا هر یو سوک دے کاغا الله تعالی سره مینه وکي نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سره مینه وکي دین اسلام سره مینه وکي نو داغه روح خوشاله شي پوشه چې دا سړی روح خوشاله ای کنه هغه خوشاله ای کډیر دولتی در سره د قارون خزانه وی او دا الله نه لره د رسول نه لره او د اسلام نه لره نو چانو سکون به نه ملایوي او که جونګړه کې اوسه کې کنه جونګړه کې او غریب او الله مینا پزړه کې لره د رسول مینا پزړه کې لره دین اسلام مینا پزړه کې لره او خلکو سره خا اخلاق سره پیش کېږي هر یو چا سره نیک عملونه کې نو قسم په خدای چې دا دومره لویه خزانه ده دا دومره سکون ده دومره چین ده چې زه تا ته وینا نشم کولی پوه شو که نه جعفری صاحب ولمبي ستاسو په زوړ جون باندې خبرې کو دا راته ووایه چې فلم ته چې راتګ تاسو کېده نو کم ډایریکټر تاسو متعارف کړی وی زه خو دا ممتاز علی خان و که نه ده ما ته اور بل کې اسسٹنٹ اخیسٹ ہوں اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہو ماں آگت ہوئے چیز یار زماں ڈائریکشن سر کو شوق نشتا دے زماں دے فنکاری اداکاری سر شوق دے نو تب مال سپاٹ را کے فلم کے نو الب ازستہ اسسٹنٹ کو ماں کہ زبان کو ماں نو باغا بیا سڑتا ہو کریکٹر اور کھڑے ہو مالک مکان شینو کا آگا کٹ کو بیا آگا کریکٹر ہے ماں تو اور بل کے راکو نو آگا ویلن ٹیپ هغه یاسمین کور ته راځم او ورته کوم نو هغه وایي چې څوک نو زه کرایا غواړم کرایا سلور میاشتې وشوې نور نشم کاتې نو یاسمین خان راته وایي چې شنو کاکا لگ راته وګوره نو زه ورته وایم چې لگ نه ډېر ډېر به درته وګورم خو ته هم لگ راته په خو سترګو ګوره نو بس دا مکالمه ویل نش کامل می نو دا سن ډیر خلکو خوخ کو پس بد دا ویلن کامیډی منشی زما په هغه باندې کریکٹر باندې مہرو لگے دو او بس ټول فلمونو کې بس بس د نعمت سردی منشی به ما ویلن کامیډی به ما لیاقت میجر سره به زما ټسل بازی بوا ولې چې لیاقت میجر به بدر منیر سره او زه به نعمت سردی سره ما په سټیجونو باندې په فلمونو کې دواړو مونږ تسل به وو خو هغه لیاقت میجر هم کوشش میں محنت میں کڑے ہو اور سره خدای ما اخر کې الله لار درا غم تبلیغ ترا غلے ہو او هغه وفات شو هم دی او هغه د وفات نه پس زه ډیر خپو ما اوسه پوره خپه ما بیا بل پکې زما ډایریکټر سه ممتاز علی خان هغه و اتکال فلم لاین پرې خو هغه تبلیغ ترا غلے ہو یو بار روزی کیږي
دس بار ورځې انتقال شوی دی هغه د پاره ډیر خپایم هر موس کې ورته دعاګانې کوم ټول دوستانو لا د رسول پاک صلی الله علیه وسلم امت لا دعاګانې کوم او چې یا الله زموږ عملونه خکا او ټول مسلمانانو ته دعا غواړم چې یا الله موس شروع کی دا موس ډیر ضروری دی موس په میدان جنگ کې هم معاف نه دی پوښتنه کړه چې څوک پنځه وخته موس کوي کنه اخلاص سره نو الله تعالی دا هغه غیبی مدد کوي غیبی رزق ورته را رسېږي د هر ځینې دا هغه تصور هم نه ګمان هم نه داسې ځینې ورته الله تعالی روزي رسېږي خو چې اخلاص وي او خاص ته خدای د رضا دپاره رسول د رضا دپاره موضوع کی او نیک عملونه وکړي د غریبانو خدمت کول پکار دي او څوک چې ضرورت مند دی او کاستا وس کیږي دا غا ضرورت مند ضرورت پورا کا پدې باندې الله تعالی ډېر خوشحالي پوشک جعفری صاحب فلم انډستری لم سومره وخت ورکړو ها فلم انډستری لم سومره وخت ورکړو سومره فلم انډستری لا تقریبا سن 70 کې راغله و ما جی او تقریبا 30 کاله ما فلم انډستری ته ورکړې دي اغه نه پس الله تعالی په فضل او کرم باندې د مور په دعاګانو باندې او مولانا طارق جمیل صاحب په بیانونو باندې ما باندې اثر وشو او 24-25 کال کیږي چې زه تبلیغ کوم او شپه او ورځ تبلیغ کوم هر موقع باندې هر ځکه الله رسول د دین خدمت کوم او د دین پرچار کوم بل زما کار نشته بس ما ته پته ولګی دا چې دا دنیا فانی ده بالکل عارضی دنیا دا اصل ژوند چې کم دی دا آخرت ژوند دی همیشه همیشه دا پاره دی جنت ته چې لاړ شي نو همیشه به جنت کې پروت دی او که دوزخ ته لاړې بدبختی دی وشوا نو بس خاتمه نشته دا آخرت د دې ژوند خاتمه شته دی 50 کاله 70 کاله 80 کاله 90 کاله آخر مرگ دی وروره آخر مرگ دی پوښښ کړه جعفری صاحب دا فلم دومره رنگینه دنیا وا دومره رنگینه پکې خوشاله پکې نوغه دنیا پر خوده ډیر ګران کار وتا څنګه پر خوده دا ما کې دا ما ته تجربه وشا چې دولت عزت شهرت دا ډیر ګران کار دی دا پر خېدل ډیر ګران کار دی خو چې الله تعالی در باندې فضل وکي کنا نو بس بیا دا ګران نه دی او عزت دولت او شهرت پر خودل دا معمولی خبره نه ده آسانه خبره نه ده پوښتنه دا چې الله تعالی خصوصی در باندې رحم وکي فضل وکي نو بیا دا دولت او دا عزت او دا دنیا او دا قارون خزانه او دا محلونه دا هیڅ قیمت نه لري اصل قیمت اصل ژوند ستا آخرت دی اصل ٹھکانا اصل مقام ستا جنت دی جنت د پاره محنت کول پکار دي دا سه دنیا دا زه چې تا پاکستان جوړ شو نو څومره باچاګان وزیر اعظمان او صدران راغ لاړ ځمکې ته لاړ خاور سره خاوري شو پوه شو کنه اصل ژوند خو د آخرت ژوند دی د آخرت دپاره محنت پکار دی آخرت دپاره هر څه پکار دی پوه شو کنه زموږ اداکاران دي بعضې لکه بل زموږ محمود حسین سواتی صاحب انټرویو کول هغه تقریبا دین طرف ته متوجه شوی نو تاسو ته هغه خواله ورغلی چې یاره دعوت مور کړی دی نو ورسره ملاو شوما مال محمود حسین د قرآن او حدیث خبره درته کوم کم سړی چې توبه نو باسي کنه د قیامت پر آخرت کې په هغه باندې به ډیر زیات آغی جاتی و ظلم زیات ظلم نو هغه بالکل ټیک ده جعفری صاحب زبا ان شاء الله غور کوم او کوشش وکوم چا دینه پس فلم لینم ختم شو ټول اکټران دړې وړې شو اخو دیخوا نو بیا زما تقریبا دو درې کاله کیږي ورسره ملاقات نه دی شوی چې هغه نیک عمل شوی دی تبلیغ کار شروع کړی دی نه دی شروع کړی دی نه نیم خبر زه آخر کې کتون کو تاسو میسج ورکول غواړي ها کتون کو تاسو میسج ورکول غواړي بس دا پیغام ورکول غواړم چې دا دنیا فانی دا مسافر خانه دا د مور پلار ډیر خدمت کوي مشران او عزت کوي ماشومان سره پیار محبت کوي او موس کوي پنځه وخت موس ضروری دی ولی موس په میدان جنگ کې معاف نه دی پوښ کنه او بل مازه سړي د پاره معافي نشته دی پوښ او بس موس کوي موس م پرې دی چې کله موږ موس شروع کو پنځه وخت او نیک عملم شروع کو نو قسم په خدای دا پاکستان به جنت جوړ شي جنت پوښ کنه زه پښتون نو ټول مسلمانانو ته خواست کوم
چې بس الله رضا د پاره د رسول پاک صلی الله علیه وسلم رضا د پاره پنځه وخت موس کوي او څومره توفیق کیم کی کنه نیکانه کوي نیک عمل عمل کوي ولې جزا اخر مرګ ده کل نفس ذائقه الموت ہر نفس نے موت کا مزہ موت کا ذائقہ چکھنا ہے نو بس پختنوں تا مارون تا دا خواست ہے کہ منہ شروع کی نیک عمل شروع کی ہر چا سر حق ہوئی دشمنیان مک ہوئی خفگان یو بل سر خفگان لڑائی جگڑے دا مک ہوئی او معاف کوئی خلق معاف کوئی اللہ تعالیٰ ٹولن اللہ معاف کو ان کے چدے اللہ تعالیٰ دے اور سوک چدہ چا قصور معاف کی اور معافی ور کی نو اللہ تعالیٰ ڈیر خوشحالی گی ولی چے اللہ تعالیٰ خپلا ڈیر اچت معاف کو لو والا دے غفور رحیم غفور رحیم دے کتا سو چا غلطی اوشی سا قصور اوشی نو معاف کوئی ہے بدلتے ما خلی معاف کوئی اور دو چا سرا خفگان مکوئی درے روزوں نہ زیاد چا سارا خفگان بالکل درے روزوں نہ زیاد خفگان نہ دے پکار او کتا سارا سو خپئی جھگڑا کڑی در سر لاڑشا اور نہ معافی اگواڑا نو دے کستا عظمت دے دے کستا دیر لوئے مقام دے اللہ تعالیٰ پا قانون کی پوشکا نا او بدا سو خبری دی ماں در تو کڑے لے او پتے باندے عمل پکار دے او زمان دے پختنو رونو تامدا سوال دے چھے بس زمان دے خبرو باندے دے آغا ہو کی زمان پختنو رونو دا اللہ پامان اللہ نگیبان او دا اللہ پا حوالا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ډیره مننه قدر منو دا بشیر جابری صاحب چې ډیره خوږی خبرې وکړي هغه وی چې سکون په دولت کې نشته په عزت کې نشته په شهرت کې نشته صرف د الله په دین کې په مونږ او داس کې او دا یقینا هم دی حقیقت خبره دینه څوک انکار نشي کولی چې سکون صرف د الله په دین کې په مونږ او داس کې دی هغه قدر منو عمل په دې پکار دی پکار دی موږ ټول له پکار چې په دې باندې عمل وکړو اوس په دې زیات غواړم هر چاته چې خوشاله اوسه آباد اوسه الله پامان.